बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, डियर व्यूवर्स। उम्मीद लरम चिता सुटोल बा ठीक ठाक है। द प्रिंसिपल्स ऑफ मार्केटिंग यो नवी वीडियो लेक्चर सर सा सुपर खिदमत के हाजिर यम। ओ पदी वीडियो लेक्चर के बे इंशाल्लाह मुंगा खबर को द न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट एंड प्रोडक्ट लाइफ साइकिल स्ट्रेटजीज। न टोल न पहला को न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट से तवई, न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट स्ट्रेटजीज से तवई, और न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट स्ट्रेटजी की मुंग सरा कम कम स्टिप्स हुई या कम कम स्ट्रेटजीज हुई। नो न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट तब स्टोल तब पता था छे दायो डेर मुहिम टॉपिक थे प्रिंसिपल्स ऑफ मार्केटिंग के। और पदी की मुंगा मुख्तलिफ किस्म मरहले हुआ यू चेदागे पजरिया बानी मुंगा यो नवे प्रोडक्ट जोड़ोली शुचे आगा पर मार्केट की कामयाब हुई और पर मार्केट के आगा जान लो जय पैदा की, पर मार्केट के हागा डेर ज़्यात मख खिलाड़ी और कंपनी ता डेर ज़्यात गठा वर की वगैरह वगैरह। न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट स्ट्रेटजी से तो वही अफ हम कैन ऑब्टेन न्यू प्रोडक्ट्स थ्रू एक्विजिशन, न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट या साथ ही यो इदारा छेदा यो कंपनी छेदा हागा द यानी न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट स्ट्रेटजी पर दो तरीकों से तरला सकोलेशी, यो एक्विजिशन और यो न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट दो तरीके जी मुसरा। नो उस द एक्विजिशन और न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट से तो वही तासु तखकारी छे एक्विजिशन सतवेले की कि एक्विजिशन रेफर्स टू द बाइंग ऑफ अ होल कंपनी, अ पेटेंट और अ लाइसेंस टू प्रोड्यूस समवन एल्सेस प्रोडक्ट्स। कचेरी तासु यो नवे कारोबार, यो नवे कंपनी, यो नवे बिजनेस परचेज की वाखली, लक यो कंपनी बल कंपनी वाखली परचेज की नो दी एक्विजिशन वेले की। याद यो कंपनी द नवी कंपनी पेटेंट्स वाखली, पेटेंट्स तासु ता पता चे दा राइट्स थी हकूक थी चे यो कंपनी कल यो नवे प्रोडक्ट जुड़ के नो हागा नवे प्रोडक्ट ब्या दहागे हुकूमत ना दौलत ना इंटरनेशनल हुकूमत ना या नेशनल हुकूमत ना गी ब्या द दे पेटेंट राइट्स अखली यानी हकूक अखली। दादा से हकूक भी चे बल सोखस्ता द दे प्रोडक्ट डिज़ाइन पशान स्ता द प्रोडक्ट फार्मूले पशान सोख बल प्रोडक्ट नशी जोड़ोले। मिसाल पर तौर बांधे कता सुगोरे पेप्सी कोका कोला दी चिदा कम मशरूबात और शरबतुना उदा से कोल्ड ड्रिंक्स सॉफ्ट ड्रिंक्स दी जोड़े ही करना नो दी दार चिकम फार्मूला दा कोका कोला या पेप्सी इस्तेमाल ही दग फार्मूला बल सोख नशी इस्तेमाल हो ले कचरी इस्तेमाल की नबिया याद साते ही चिद्वी पागी बांधी लीगल एक्शन अखली तरदे पूरे चिदागी कारोबार बिल्कुल बंद की। द्वेम भी अमुंग सरा न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट थे। नो न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट से तो वही यो कंपनी या कोई यो नवे बिजनेस वाखली दागे पर जरिए बांधे नवे प्रोडक्ट तरला सकी या नवी प्रोडक्ट्स तरला सकी या यो कंपनी कोशिश हो कि चागी खपला यो नवे प्रोडक्ट जुड़ की और दस प्रोडक्ट जोड़ के चाहगा नोर कंपनियाँ ने नहीं जोड़ करे आ द्विख पल जोड़ किए और दाबिया मार्केट था वो लेकिन न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट रेफर्स टू ओरिजिनल प्रोडक्ट्स, प्रोडक्ट इम्प्रूवमेंट्स, प्रोडक्ट मॉडिफिकेशंस एंड न्यू ब्रांड्स डेवलप्ड फ्रॉम द फर्म्स ओन रिसर्च एंड डेवलपमेंट। नो द हर यो कंपनी गोरी रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट भी करना और दगर रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट हमेशा हम दा कोशिश की चाहिए रमूंगा नवे नवे आइडियाज़ द नवी प्रोडक्ट्स जोड़ो लो द पारा या पर मौजूदा प्रोडक्ट्स के चेंजेस रहा वस्तु द पारा अगर कंपनी तमूंगा ओवर को। नो याद साथ ही ची न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट की मुंग सर ओरिजिनल या होता सु बिल्कुल यो नवे प्रोडक्ट जोड़ते ही या था सुप मौजूदा प्रोडक्ट्स की स चेंजेस रहा वाली इम्प्रूवमेंट्स से वर्तवेले की हाँ लगभग उसमें साल बतौर बांधे था सुप यो प्रोडक्ट था सुबाई चेहरा बाय वन गेट वन फ्री यो प्रोडक्ट वाखली और सर द्वेम प्रोडक्ट फ्री वाखली दा प्रोडक्ट इम्प्रूवमेंट्स के राजी और दाम प्रोडक्ट इम्प्रूवमेंट्स के राजी लग मिसाल तासु यो मोबाइल जोड़ा वही मोबाइल जोड़ोलो वाला कंपनी दस्तासु न पागे कि तासु का चरते यो मोबाइल जुड़ कड़ी हुई पल्लस ज़रूर रुपये बांधे आगे तासु मार्केट के खर्च हुई न पागे कि मेमोरी चीन अशपाड़स जी बी हुई हो तासु यो नवे मोबाइल उमा का डिज़ाइन के जोड़ के विदागे मेमोरी मिसाल वी 64 GB न 64 GB पागा प्रोडक्ट की इम्प्रूवमेंट थे दस गोरी प्रोडक्ट मोडिफिकेशन, प्रोडक्ट मोडिफिकेशन हुई चेंजेस था न पो प्रोडक्ट के दागे पर कलर साइज के डिज़ाइन के पर फीचर्स के जिस किस्म हम तासु चेंजेस रावली यकी तमूंगा प्रोडक्ट मोडिफिकेशन वायु न पदो तरीकों से यो कंपनी को लेशी चाहगा
نوې پروډکټ تر لاسه کی یا اکوئیزیشن او یا نیو پروډکټ ډیولاپمنت. ہاں جی دین بعد بیا موږ سره نیو پروډکټ ډیولاپمنت سټریټیجی کې ریزنز دی, ریزنز فار نیو پروډکټ فیلیور. هغه کم ریزنز دی, هغه کم وجوهات دی چې د هغې په وجه باندې زمونږ پروډکټ یا نوې پروډکټ هغه مارکیټ کې فیل شي. نو که تاسو غور وکړئ په دې کې اوور اسټیمیشن آف مارکیټ سایز. کله نا کله موږ څه کوو, کله نا کله موږ وایو چې یاره په دې مارکیټ کې که زه دا پروډکټ جوړ کړم نو د دې پروډکټ اخیستونکي ښه ډیر دي. اوور اسټیمیشن آف مارکیټ سایز, مارکیټ سایز دې ته وایي چې تاسو وایئ چې یاره د دې پروډکټ اخیستونکي به په دې مارکیټ کې ډیر زیات وي. نو تاسو هغه پروډکټ چې کله جوړ کړئ مارکیټ ته وباسئ نو پته ولګیږي چې یاره مارکیټ کې خو د دې اخیستونکي دومره نشته دی. تاسو خو اندازه لګولې وه, اصل خو موږ ته اله پته لګیږي چې کله موږ ریسرچ وکړو, پلټنه وکړو, چې کله پلټنه وشي او معلومات ترلاسه شي بیا پته لګي چې یار مارکیټ سایز زیات دی د دې پروډکټ اخیستو دپاره او که نه وړوکی دی. نو اکثره زمونږ نوی پروډکټ په دې وجه فیل شي چې موږ وایو د دې پروډکټ اخیستونکي مارکیټ کې زیات دی, خو چې کله موږ مارکیټ ته هغه پروډکټ وباسو نو بیا په مارکیټ کې هغه اخیستونکي کم وي. دویم بیا پور ډیزاین دی. که چیرې تاسو د یو پروډکټ ډیزاین خراب جوړ کړئ که نه او هغه ډیر زیات ښکلی نه وي نو یاد ساتئ خلک هغه پروډکټ نه خوښوي, هغه پروډکټ نه اخلي, نو ځکه زمونږ نوی پروډکټ فیل شي. بیا انکریکټ پوزیشنینګ. کله نا کله کمپنی کوشش داسې وکړي چې هغه د نوی پروډکټ جوړولو دپاره صحیح پوزیشننګ ونه کړي. پوزیشننګ دې ته وایي چې ته یو پروډکټ کې داسې خصوصیات او خوبیانې واچې چې هغه د نورو کمپنیانو د پروډکټس نه څه وي, مختلف وي او ښه وي. نو که تاسو د نورو کمپنیانو پروډکټس مطابق خصوصیات او خوبیانې صحیح وانه چولې نو بیا یاد ساتئ چې د هغې په وجه ستاسو پروډکټ په مارکیټ کې فیل شي. بل موږ سره رانګ ټایمنګ دی. اوس لکه مثال که تاسو د یخنۍ یو پروډکټ په ګرمۍ کې خرڅول شروع کړئ, د ګرمۍ پروډکټ په یخنۍ کې خرڅول شروع کړئ, نو د دې په وجه باندې به لازمن ستاسو پروډکټ فیل شي, ناکامه شي. نو دا هم څه ریزن دي چې د دې په وجه باندې مارکیټ کې پروډکټ زموږ فیل شي. بیا پرایسډ ټو های. اوس یو پروډکټ دی د هغې قیمت لږ پکار دی, تاسو ډېر یې خیر دی, نو خلک به هغه پروډکټ نه پرچیز کوي. ان افیکټیو پروموشن. بل پروموشن وی ایڈورټیزمنٹ کولو ته, اعلانات کولو ته. نو که په ټی وی باندې اعلانات کول ضروری وي ستاسو د پروډکټ لپاره او تاسو په ریډیو وکئ نو هم بم د دې په وجه پروډکټ ناکامه شي. په ریډیو باندې پروډکټ لپاره اعلانات کول ضروری وي او تاسو په اخبارونو کې په مجلو کې په انټرنیټ باندې وکئ نو هم ستاسو پروډکټ ناکامه شي. بل مینجمنٹ انفلوئنس دی. اکثر مینجمنٹ هم مداخلت نه کوي, اکثر مینجمنٹ هم انٹرسٹ دلچسپی نه اخلي, نو په دې وجه باندې هغه پروډکټ سو شي, ناکامه شي. های ډیولپمنٹ کاسٹ. بعض اوقات ګوري تاسو یو پروډکټ جوړوي په هغې جوړولو باندې ډیره زیاته خرچه راځي, نو هغې باندې ستاسو ډیرې زیاتې پیسې ولګي, د هغې په وجه باندې بیا تاسو هغه پروډکټ کې چې ګټه ترلاسه کوئ نو ګټه ترلاسه کول ګرانی, نو ستاسو پروډکټ ناکامه شي. بل کمپټیشن دی جی. اکثر تاسو چې کله یو نوی پروډکټ جوړوي نو د هغه پروډکټ کمپټیشن سره ګوري چې یار کمپټیټر سره تاسو چیک کوئ چې کمپیټیټرز داسې پروډکټ لري یا نه لري. نو که هغه هم لري او تاسو هم هغه شانتې پروډکټ جوړ کړئ نو بیا به خلک هغه شانتې پروډکټ نه پرچیز کوي. ها جی نیو پروډکټ ډیولپمنټ پروسیس یا سټیجز. تاسو چې کله یو نوی پروډکټ جوړوئ نو هغه نوی پروډکټ جوړولو دپاره به تاسو د کومو مرحلو نه تیریږئ, نو هغه مراحل دا دي, اته مرحلې دي. دا په مختلف کتابونو کې مختلف قسمه مرحلې کېدای شي, دا خبره ذهن کې تاسو یاد وساتئ. ضروری نه ده چې دغه اته مرحلې تاسو په نورو ځایونو کې هم وګورئ. نو دغه اته واړه مرحلې به یو موږ ډیسکس کوو انشاءالله, تر دې چې تاسو انشاءالله دا درته کلیئر شي, واضح شي. ټولو نه پہله آیډیا جنریشن ده. ګورئ, د یو نوی پروډکټ جوړولو دپاره د ټولو نه اول یو کمپنی څه کوي, هغه نوې آیډیا ترلاسه کوي. نوې آیډیا موږ څنګه ترلاسه کوو د یو نوی پروډکټ جوړولو دپاره؟ یو انټرنل سورس دی, یو ایکسټرنل سورس دی. انٹرنل سورس ریفر ٹو دا کمپنیز اون فارمل ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ مینجمنٹ اینڈ اسٹاف اینڈ انٹرا پرسنل پروگرامس. په یو کمپنی کې دننه که ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ وی او هغه تاسو ته آئیڈیا در کی یا
مالکانو ته یا ټاپ لیول مینیجرز ته یو آئیډیا ورکړي چې بھائی دې آئیډیا باندې تاسو نوی پروډکټ جوړ کړئ، نو دا انټرنل سورسز نه بیا یو آئیډیا پیدا شي. او دام کېدای شي چې مینیجرز یو آئیډیا ورکړي ډایرکټ، دام کېدای شي چې یو عام امپلائی کارکونکي هغه یو آئیډیا ورکړي چې بھائی داسې یو پروډکټ تیار کړئ یا جوړ کړئ. نو دا انټرنل سورسز دي. یو ایکسٹرنل سورسز وی ریفر ٹو سورسز آؤٹ سائڈ دا کمپنی سچ ایز کسٹمرز، کمپیٹیٹرز، ڈسٹریبیوٹرز، سپلائرز اینڈ آؤٹ سائڈ ڈیزائن فرمز. گورے کہ چھر تفرض کا یو کسٹمر منگ تو ہوئی جب ہی دا سے پروڈکٹ جوڑ گئی دا بہ منگا ڈیر زیاد پرچیز کو خوخو بے، نو کسٹمر آگا آئیڈیا منگ ترا کہ آگا ایکسٹرنل وی کہ یو کمپیٹیٹر یو نوے پروڈکٹ جوڑ کے نو منگم داغے نا آئیڈیا واخلو داغے نا خو پروڈکٹ منگا جوڑ کو ڈسٹریبیوٹر کے دیشی دا سے سپلائرز کے دیشی ادا سی گورا آؤٹ سائڈ ڈیزائن فرمز کے دیشی کنا دی بیا یو نوے پروڈکٹ تاسو لے یو نوے پروڈکٹ دا پار تاسو لے آئیڈیا در کولی شی. غرض گوری کہ نو انٹرنل بھی ہو کہ ایکسٹرنل آئیڈیاز بھی خو آئیڈیا جنریٹ کی گی پدی دو طریقوں سرا. بیا چکل آئیڈیا منگا ترلا سکو نو منگ سرا بیا دویم مرحلہ دا سوی دا آئیڈیا سکریننگ. نو آئیڈیا سکریننگ ست ہوئی یاد ساتھ مثال پہ طور باندھے گوری یو طرف تا امپورٹنٹ آئیڈیاز بھی ٹھیک شوا امپورٹنٹ آئیڈیاز اور دویم طرف تا ویک یعنی کمزور آئیڈیاز صحیح دے جی. اس چکم امپورٹنٹ آئیڈیاز دی آ بتا سو دل تک بیل او ساتھ ون دا سے ٹو دا سے تھری سمرم چ آئیڈیاز دی کہ یو بھی دو بھی دری بھی لس بھی ہر سمر بھی او چکم غیر ضروری آئیڈیاز بھی اتا سو پوئی گئی چیئر دا آئیڈیاز ڈیر زیاد خن دی ناغ دے خو ساتھ داسی ناغ دی طرف تا سو ساتھ لے تر دی دا آئیڈیا سکریننگ دے کنا تا سو تو پتہ ہو لگی گی چکم آئیڈیاز خن دی آغا دا دی او کم آئیڈیاز خن دی آغا دے بل طرف تا شی نا دی تا آئیڈیا سکریننگ ویلے کی گی. دریم نمبر بھی امونگ سر چکم مرحلہ دا آغا کانسیپٹ ڈیولپمنٹ اینڈ ٹیسٹنگ دا پدی کی منگا سکو پروڈکٹ آئیڈیا راشی نو پروڈکٹ آئیڈیا از این آئیڈیا فار آ پاسبل پروڈکٹ دیٹ دا کمپنی کین سی اٹ سیلف آفرنگ ٹو دا مارکیٹ. بالکل جی دستاسو آگا نظر دے دستاسو آگا آئیڈیا دا لاستاسو پہ ذہن کی دا خبر موجود دا اس دا خبر راشی ستا مثال یو پورا ریٹن فارم کے تاسو دا آئیڈیا اولی کئی چی دے پروڈکٹ کلر ب ریڈ وی دے دے پروڈکٹ کے بمر فنکشنز وی دے پروڈکٹ بدا سے ڈیزائننگ وی دا دے پروڈکٹ بدا سے پیکیجنگ وی دا دے پروڈکٹ بدا دا کارون وی وغیرہ وغیرہ دے تا پروڈکٹ کانسیپٹ ہوئی یعنی پر ریٹن فارم کے ریٹن شکل کے چی مینیجر رولی کی کنا چی بھائی منگا بدا سے نوے پروڈکٹ جوڑو آ چی کم تاسو سکریننگ کو نوے آئیڈیاز و امپورٹنٹ آئیڈیاز تاسو یو طرف تک اور پدی کی یو منگ سر وی پروڈکٹ ایم ایچ. The product image is the way consumers perceive an actual or potential product. Yani product image sata hui da yo da se tasveer hui the consumers pa zehen ke chikam product munga jodau kana da ghe pa bara ke the consumers pa zehen ke da se yo soch rashi che foreign consumer aga product purchase kiya wakhli us gora munga wali kana kala na kala چیرا گورا دیو داسی گاڑے پا کاروے یار چی ٹویوٹا یا ہونڈا یو داسی گاڑے جوڑ کی چاگا پا ہوا کی الوزی ہو پا روڈ باندیم روان ویو چی کمزے کی رش ہو پا آگے کی منگا گا گاڑے مثال پا ہوا کی والوزو آگا رش نمونگا تیر شو گورا دا زمونگا ایمیج دے نو کمپنی کا داسی ہو پراڈکٹ جوڑ کی چاگا الوزی ہم او آگا مثال یو روڈ باندی چلی گی ہم نو دا بیا مونگ سرا پراڈکٹ ایمیج کی رازی نو دا کانسیپٹ ڈیولپمنٹ اینڈ ٹیسٹنگ شو. ہاں اس کانسیپٹ ڈیولپمنٹ کی یو خبر امنگ سرا آگا کانسیپٹ ٹیسٹنگ دا نو ٹیسٹنگ سے تو ریفرس ٹو دا نیو پروڈکٹ کانسیپٹس وتھ گروپس آف ٹارگیٹ کنزیومرز تس یو پروڈکٹ جوڑ گئی صحیح شوا لکوس مثال زتا اس در کوم چکلا لا دا سٹنگ جوڑ شوے نو کنا سٹنگ دا پیپسی پروڈکٹ تے تس تو پتہ دا انرجی ڈرنک تے دا لا جوڑ شوے نو نو پیپسی والا سوکڑل دا دے ٹیسٹنگ کو پ مارکیٹ کے یعنی سٹنگ شربت رویستو خلکو ته به په بوتل کې ګلاسونو کې ورکول او بیا به دا غوی نه فیډبیک اغستو چې سٹنگ دا پروډکټ تاسو خوخ شو یا نشو خوخ. نو سٹنگ ګور ډیر مشهور انرژي ډرینک ته کنه تاسو پته ده په مارکیټ کې هغه ملاویږي نو دا سٹنگ مشروب وغیرہ دا اوس موږ سره پہلا نه ټیسټ شو چې کله خلک پیپسی کمپنی والا تاسو مارکیٹ کې اول پا
په خلکو باندې چیک کوي چې را د خلکو خو خوخیږي یا نه. متاست مثال درکو د سټینګ چې دا د پیپسی یو ډیر غټ انرژي ډرینک دی. ښه چې کانسپټ ټیسټینګ وشي او مثال مارکیټ کې دا کامیاب شي نو بیا مونږ څه کوو؟ بیا مونږ بلې مرحلې ته راځو، مارکیټینګ سټریټجی ډیولپمنټ، یعنی بزنس انالیسس کول. اوس په دې بزنس انالیسس کې مونږ سره کومه خبره ده جی؟ انوالو د ریویو آف د سیلز کاسټ اینڈ پروفیٹ پروجیکشنز ٹو فائنڈ آؤٹ ویدر دے سیٹسفائی د کمپنیز آبجیکٹیوز یا نه. ګوره مونږ دا خو ګورو کنه چې دا پروډکټ د کنزیومر د خوښې مطابق وي، کنزیومرز یې خوښ کی او هغه پرچیز کی. خو دې کې بیا مونږ دام ګورو، یو مارکیټینګ مینیجر دا ضرور ګوري چې یاره دا پروډکټ د دې سیلز څومره دی، یا د دې سیلز به ماته په یو میاشت کې څومره راځي، اندازه مونږ لګو کنه. نو مارکیټینګ مینیجر دا سوچ کوي چې د دې نوي پروډکټ سیل به مثال مونږ ته منتھلی راځي 10 لاکھ روپے، 10 لاکھ روپے، میاشت د میاشتې کاسټ خرچه به په دې پروډکټ جوړولو باندې راځي مثال 15 لاکھ روپے. نو 15 لاکھ روپے په دې کې مونږ ته پروفیټ پاتې کیږي. نو اوس دغه اندازه که چېرته داسې مونږ ته معلومه شي چې یاره په دې کې زمونږ دپاره پروفیټ شته، نو بیا دا پروډکټ مونږ څه کوو؟ دا مونږ جوړو او مارکیټ ته د ویستو دپاره برابرو. نو دلته کې مونږ سره بزنس انالیسس چې وشي، نو بیا مونږ په مارکیټینګ سټریټجی ډیولپمنټ کې او دا نیو پروډکټ ډیولپمنټ پروسیس کې راځي، پروډکټ ډیولپمنټ وکړو، یعنی دا پروډکټ مونږ جوړ کړو چې تاسو ته پته ولګیږي چې او ښه ډیر پروفیټ پکې مونږ ته ملاویږي. نو پروډکټ ډیولپمنټ انوالوز د کریشن اینڈ ټیسټینګ آف ون آر مور فزیکل ورژنز بای د آر اینڈ ڈی اینڈ انجینئرنگ ڈپارٹمنٹس ریکوائرز این انکریز ان انویسٹمنٹ. یاد ساتئی که تاسو وګورئ کنه نوکیا کمپنی د مثال د موبایلو یو ډیره غټه کمپنی ده کنه، داسې وګورئ سیمسنگ کمپنی ده د موبایلو ډیره غټه کمپنی ده، سیمسنگ زما لیکل ټیک نه دی خیر، خو تاسو بس گزاره کوئ ځان بې پوهوئ. داسې ګوره آی فون ده ایپل کمپنی کنه، آی فون څومره ښکلې ښکلې موبایل جوړوي تاسو ټولو ته پته ده. اوس دا کمپنیانې ډیره غټې غټې کمپنیانې دي. نو دی چې کله یو یو نوی پروډکټ مارکیټ ته روباسي کنه، یا د موبایل یو نوی ماډل مارکیټ ته روباسي، نو اول هغه په مار په خپل کمپنی کې دنه دوی ټیسټ کوي. نو ټیسټ کول د دې داسې زبردست طریقې سره ټیسټ کول وی کنه چې لکه دی د پروډکټ رو غورځيږي په ځمکه باندې، نو دا ماتیږي نه ماتیږي، سکرین یې خرابیږي، څه مسله پکې راځي مات را پریوتو سره. نو دا ټول ټیسټینګ دی خامخا کوي، مضبوط دی کمزور دی وغیرہ وغیرہ. چې کله دا ټیسټینګ دی وکړي، بیا د هغې نه بعد دی دا پروډکټ مارکیټ ته روباسي. نو دلته کې مونږ سره بیا چې کله تاسو پروډکټ جوړ کوي، ټیسټینګ یې وکړي په کمپنی کې دننه، نو بیا دا ټیسټ مارکیټینګ سټیج ته راځي. نو ټیسټ مارکیټینګ از دا سټیج ایٹ ویچ دا پروډکټ اینڈ مارکیټینګ پروگرام آر انٹروڈیوسڈ انٹو مور ریئلسٹک مارکیټینګ سیٹنگس. یعنی ٹیسٹ مارکیٹنگ پرووائڈز دا مارکیٹر ود ایکسپیرینس ان ٹیسٹنگ دا پروڈکٹ اینڈ انٹائر مارکیٹنگ پروگرام بیفور فل انٹروڈکشن. ګوره دا مارکیٹ ته دا پروڈکٹ وستو نه مخکې چې تاسو دا پروڈکٹ تیار کو، مارکیٹ په کمپنی کې دننه مو ټیسٹ کو، لیبارٹری کې مو ټیسٹ کو، تاسو اوس تاسو پوه شوئ چې دا بالکل ریڈی دی مارکیٹ ته د وستو دپاره، نو بیا دا تاسو کمپنی نه بهر مارکیٹ کې ټیسٹ کوئ. لکه تاسو کو خیال کړی کنه، نو اکثر دا ټپال دانې دار چای شوې او دغه لپټن یلو لیبل ټی، داسې غټې غټې کمپنیانې نور چې هغه تور چای جوړوي کنه، غټې کمپنیانې دي. اوس دغه کمپنیانې څه کوي؟ دوی لکه که تاسو غور وکړئ، نو دوی به یو پروګرام کولو مخکې، په هغه پروګرام کې به دی په بازار کې ولاړو او په بازار کې به یو وړوکې شانتې عارضی کیبن جوړ کړو، دکان شان، په هغې کې به دا چای او پی وغیرہ دا هر څه ایښي. نو خلکو ته به ویل چې راشي په تاسو باندې مونږه چیس کو، شدو والا چیس کو. نو دی به ورله په لپټن کې یا په ټپال دانې دار چای په دې کې به ولې یو کپ چای جوړ کړي، به ولو ورکې ورته به ویل چې تاسو اوس کوي. دا چې کله به هغه اوس کلی، نو بیا به د هغې نه بعد ډیر زیات لکه هغې خوشحاله شو چې یاره د دې خو ډیر زبردست ټیسټ دی او فلانې او ډنګلې وغیرہ وغیرہ.
ناغي نوې چې کله فیډبیک واغستو پوي بشو چې رده د خلکو دا پروډکټ خوښ شو نو بیا به دی سکول دی باغا پروډکټ مارکیټ کې لانچ کو خرڅولو د پاره بیا مارکیټ ته وستو اوس یاد ساتي لکه مختلف طریقې دي چې تاسو په مارکیټ کې دا پروډکټ ټیسټ کوئ پاره کې یو مو سره سټانډرډ ټیسټینګ ټیسټ مارکیټس دي یو کنټرول ټیسټ مارکیټس دي او یو سیمولیټډ ټیسټ مارکیټس دي نو دی ټولو ډیټیلس کې خو خیر زه درته نه ځمه ځکه چې دا ځان لا غټ غټ ټاپکس دي په مارکیټینګ کې نو دا به زه سکپ کوم ځکه چې په دې باندې بیا که ژوند و خیر نو زه به یو بل نوې ویډیو جوړومه نو هغه به انشاءالله ستاسو لپاره بیا ډیره زیاته ایزي شي فی الحال په دې باندې خبره مونږ نشو کولای نو اوس مونږ راځو اخیری سټیج ته چې کوم کې مونږ کمرشلایزیشن وایو کمرشلایزیشن یو داسې سټیج وي is the introduce of the new product, when to launch, where to launch, planned market rollout. یاد ساتی کمرشلائزیشن نہ مراد دا دے چې دا پروڈکٹ په مارکیټ کې مونږ په پیسو خرڅ کو نو هغه خرڅولو د پاره بیا لازمی خبر ادا چې تاسو به دا سوچ کوئ چې دا سټیم کله دا مارکیټ ته وباسم نو ما تاسو ته وویل کنه چې ګوره یو پروڈکٹ په ګرم د ګرمۍ سیزن د پاره جوړ دی نو به تاسو په ګرمۍ کې لانچ کوئ یو پروډکټ د یخنۍ سیزن د پاره جوړ دی نو اب تاسو په یخنۍ کې لانچ کوئ اوس دا بوټانو والا کمپنیانې چې څومره دي دی نوی نوی ڈیزائنونه په یخنۍ کې روباسي په ګرمۍ کې خو نه روباسي ګرمۍ کې خو استعمالوونکي څوک وینه دومره او چپلو والا چې کوم کمپنیانې دي نو دی نوی نوی ڈیزائنونه په ګرمۍ کې روباسي په یخنۍ کې نه روباسي ځکه چې دا غي استعمال په ګرمۍ کې وي او ویئر ټو لانچ لازمی خبره تاسو یو پروډکټ د جلال آباد د پاره جوړ کړی وي نو جلال آباد کې به خرڅوي که د کابل د پاره هم جوړ کړی وي کابل د پاره به روباسي هلته به خرڅوي که د پېښور د پاره هم جوړ کړی وي پېښور کې به خرڅوي او په همدغه شان کراچۍ لاهور د پاره تاسو جوړ کړی وي نو هلته به خرڅوي او بل پلانټ مارکیټ رول آؤٹ اوس کوم مارکیټ ته چې ته وباسې بس د هغه مارکیټ د پاره به ته پوره پلان جوړې چې زه به څه ټایم کې کوم ځای کې کوم دکاندارانو له ورکوم وغیرہ وغیرہ د اوس موږ سره سکسیزفل نیو پروڈکٹ ڈیولپمنٹ شوڈ بی کسٹمر سینٹرڈ کتا سو غواڑی چستا سو پروڈکٹ تے کامیاب وی نو دا سی چ سنگ کسٹمر غواڑی اغه شانتی و پروڈکٹ جوڑا وی دا اغه پخوا خبان دی جوڑا وی ٹیم سینٹرڈ چ دا پروڈکٹ سوک جوڑی پ کمپنی کی د دوی چ سنگ خو خوی دوی بم پ کیا شانتی خوبیاں وغیرہ اچھے او سسٹمیٹک لکه په منظم طریقې سره جوړول دانه چې مطلب بس تاسو یو ماشين یو طرف نه یو سیز واچولو بل طرف ته نه وېستو بس دا جوړ شو دا کسٹمر سینٹرڈ نیو پروڈکٹ ڈیولپمنٹ دا کسٹمر په خوښه باندې سیکوینشل نیو پروڈکٹ ڈیولپمنٹ کنه نو ٹیم بیس نیو پروڈکٹ ڈیولپمنٹ چې د یو ٹیم په خوښه په هغه کې شامل وي یو ٹیم چې پکې خپل ایکسپرٹیز خپل انوویشن دا هم پکې واچي شامل کی پکې نو هغه نه به یو ډیر ښکلی پروډکټ راوځي او سسټمیټک نیو ڈیولپمنٹ نیو پروڈکٹ ڈیولپمنٹ نو په یو نوي طریقې سره تاسو یو پروډکټ جوړ کړئ تر دې پورې چې هغه پروډکټ مارکیټ کې کامیاب شي نو دا موږ سره د نیو پروډکټ ڈیولپمنٹ مکمل سټیجز دي چې کوم ما تاسو ته وړاندې کړل اوس موږ خبره کوو د پروډکټ لایف سایکل په اړه کې نو پروډکټ لایف سایکل ځان له یو نوي مرحله یو ځان له یو نوي مهم ټاپک دی نو انشاءالله چې دا زه تاسو ته ایکسپلین کوم دا به تاسو ته کلیئر شي او دواړه ډېر زیات مهم ټاپک دي پروډکټ لایف سایکل هم ډېر مهم ټاپک دی عنوان دی نو په دې باندې خبره کوو جی ښه جی نو پروډکټ لایف سایکل دا ستبیلی شي جی دا دې څه مطلب دی او پروډکټ لایف سټریټجیز کوم کوم مونږ لرو سوری نو پروډکټ لایف سایکل څه وی جی پروډکټ لایف سایکل از دا کورس دیٹ ا پروډکټ سیلز اینڈ پروفیٹس ٹیک اوور اٹس لائف ٹائم پروڈکٹ لائف سائیکل ستوئی جی پروڈکٹ لائف سائیکل ہاگا طریقو تویلے شی ہاگا مرحلو تویلے شی چی پکم کی دیو پروڈکٹ سیلز او پروفٹ دا یو خاص وقت لری او اخلی یعنی دا پروڈکٹ یو خپل جوندی لکا سنگا چی دا یو انسان جوندوی او یو انسان لکه څنګه چې هغه ماشوم را پیدا لکه یو انسان نوی د ماشوم په شکل کې دنیا ته راشي بیا هغه ینګ شي بیا هغه
بوډاپې ته لاړ شي تر دې پورې چې هغه بیا دنیا نه لاړ شي نو دا پروډکټ لایف سایکل هم لکه د یو انسان په شانتې حیثیت لري. یو پروډکټ نوی انسان دا آئیډیا ذهن ته راوړي بیا د هغې نه بعد دا پروډکټ شکل میلو شي دیتا پروډکټ بیا مارکیټ ته لاړ شي مارکیټ کې خلک دغه پروډکټ خوښ کړي بیا دا پروډکټ مارکیټ کې خوښېدو نه بعد خلک پرچیز کړي واخلي استعمالی کی بیا تر دې پورې چې دا پروډکټ لکه وخت په داسې راشي چې خلکو زړه د دې پروډکټ نه موړ شي نو هغه بیا دا پروډکټ نه استعمالوي نو هغه یو ټایم داسې راشي چې دا پروډکټ ختم شي. نو دا پروډکټ لایف سایکل دی جی. اوس په دې پروډکټ لایف سایکل کې موږ سره پنځه مهمې مرحلې دي. یو پروډکټ ډیولپمنټ چې کوم کې موږ نیو پروډکټ ډیولپمنټ سټیجز ویل یا پروسیس موږ ویلو. دویم بیا انټروډکشن سټیج دی. دریم گروتھ سټیج دی. څلورم میچورټی سټیج دی. او پنځم ډیکلاین سټیج دی. نو دا پنځه مرحلې دي چې موږ په یو پروډکټ کې لرو. اوس په دې کې ټولو نه پہله مرحله موږ سره څه ده جی؟ هغه انټروډکشن سټیج دی. انٹروڈکشن سٹیج سے تو از وین دا نیو پروڈکٹ از فرسٹ لانچ. یاد ساتھی چکل تاسو یو نوے پروڈکٹ جوڑ کئی او هغه مارکیٹ تا تاسو اوبا سی مارکیٹ کی دا خرسول دا پارا تاسو مارکیٹ تا هغه اوبا سی ندی تا بیا مونگا انٹروڈکشن سٹیج وایو. نو مارکیٹ تا سنگ یو پروڈکٹ مونگا اوبا سو تاسو دکاندارانو لیو سی دکانداران چی دینو هغی ستا پروڈکٹ او گوری ځان سره په دکان کې د خرڅولو دپاره کیږدي ته ور سره خبرو کې چې بھائی زه به تاسو ته مال کوزومه سامان به درته کوزومه تاسو به مال هفته وار یا نقدی پیسې راکوئ دا ټول. نو دی په دې طریقې سره انټروډکشن سټیج کې انټر شي. نو مارکیټ ته چې کله پروډکټ راشي دکاندارانو سره دا پروډکټ موجود وي نو دی سټیج کې بیا یو څو نورې مهمې خبرې دي چې به تاسو په نظر کې ساتئ. په دې کې ټولو نه پہلا ټیکس ټایم دی. یعنی انٹروڈکشن سٹیج یو داسې مرحله ده چې په دې کې لکه خامخا یو پروډکټ خرڅولو کې په هغې کې پروفیټ ترلاسه کولو کې ټایم لګیږي وخت لګیږي. سلو سیلز گروتھ وي. یاد ساتئ د پروډکټ سیلز په دې کې سوي ډیر ورو ورو مخکې رواني مخ په بره باندې ځي لیټل آر نو پروفیټ. او دا هم ممکنه ده چې تاسو ته په دې سټیج کې ډیر لږ پروفیټ ملاویږي یا به بیخي تاسو ته په دې سټیج کې پروفیټ نه ملاوي. نو یا تاسو ته په دې کې لږ پروفیټ ملاویږي یا به فی الحال تاسو ته پروفیټ نه ملاویږي. په دې مرحله کې های ډیسټریبیوشن اینڈ پروموشن ایکسپینس. په دې کې تاسو کوشش کوئ چې زیات نه زیات دکاندارانو سره دا پروډکټ کیږدئ او چې زیات نه زیات کنزیومر ته دا پروډکټ ور ورسیږي. او د دې پروډکټ دپاره په انټروډکشن سټیج کې موږ په اعلاناتو باندې ډېرې زیاتې خرچې کوو لکه په ټی وی باندې هم د دې نوي پروډکټ اعلانات چلو په ریډیو باندې هم چلو غټ غټ فلیکسونه هم ورته لګو بینر هم ورته جوړو عام لګو موږ. نو داسې ډېر مثالونه که تاسو ټی وی ته ناست یې ګورئ نو هغې کې په ډرامې دوران کې فلم دوران کې یا نیوز دوران کې ډیر مختلف قسمه اعلانات چلیږي. هغه کې بعضی اعلانات داسې وي چې هغه بالکل د نوي پروډکټ د پاره وي چې خلکو ته پته ولګیږي چې بیا دا نوي پروډکټ مارکیټ ته راغلی دی او دا تاسو پرچیز کولی شي. بیا دویم نمبر مرحله چې کوم موږ سره راځي هغه وي گروتھ سټیج. او گروتھ سټیج موږ څنګه چې د دې نوم نه واضح کیږي کنه چې گروتھ یعنی په دې کې لږ مخ په ترکه باندې یو پروډکټ روان شي په بره باندې یو پروډکټ روان شي ترقی کولو طرف ته یو پروډکټ روان شي. نو گروتھ سٹیج از وین دا نیو پروډکټ سیٹسفائز دا مارکیٹ. یعنی چې کله یو نوی پروډکټ مارکیټ ته تاسو وباسئ او دکاندارانو سره یې ښودل شروع کوي پروموشن ایکسپینسز وغیرہ هم پہ تاسو کوي نو بیا گروتھ سٹیج ته تاسو لاړ شي. گروتھ سٹیج هغه سٹیج وي چې په کم سٹیج کې د دې پروډکټ سیل زیاتېدل شروع شي او تاسو ته پروفیټ ترلاسېدل شروع شي. نو په گروتھ سټیج کې زموږ پروفیټ لږ ښیي. انټروډکشن سټیج کې خو موږ وویل چې یا خو ستاسو پروفیټ بیخي نه وي یا ستاسو پروفیټ لږ لږ وي خو په گروتھ سټیج کې ستاسو پروفیټ هم شروع شي او هغه پروفیټ بیا ورځ په ورځ روزانه زیاتېدل شروع شي.
نو د دې په وجه باندې مارکیټ کې کنزیومرز ته سیټیسفیکشن ملاویږي، یعنی هر چاته دا پروډکټ په مارکیټ کې ملاویږي. تاسو وګورئ چې یو نوی ماډل د موبایل روزی کنه په مارکیټ کې، نو هغه نوی ماډل بیا اکثر یو هفته دو هفته بعد هغه په مارکیټ کې شارټ شي. نو کله نا کله کمپنیانې دا پروډکټ په خپلم شارټ کی، او کله نا کله دا پروډکټ مارکیټ ته رسول دا کمپنی دپاره ډیر مشکل شي، ګران شي. نو چې کله هغه مارکیټ کې شارټ شي، د هغې قیمتونه هم زیات شي. خلک بیا وایي چې یار دا پروډکټ ډیر خو کما ته په 100,000 روپۍ ګران هم ملو شو، نو زه یې پرچیز کوم. نو اکثر دغه خبرې پکې مخ ته راځي. اوس په دې کې مونږ سره گروتھ سٹیج کی مونگ سے رسس خصوصیات بھی، سیلز انکریز پدے کے سیلز زیاد شی، نیو کمپیٹیٹرز انٹر دا مارکیٹ، بالکل استاد دے پروڈکٹ پر مقابلہ کی کمپیٹیٹرز مارکیٹ تا راشی. اس لازمی خبر دا پٹول دنیا کے او پروڈکٹ نشتا و تاغ پروڈکٹ جوڑ کو، نو نوری کمپنیاں نے خوب ہم تا تو گوری ہے غب گوری چیر دا نوے پروڈکٹ دے فلانے کمپنی اے بی سی کمپنی جوڑ کرے دے دے سیل زیاد تے پروفٹ ور تپکی زیاد ملاوے گی. اگست تا پروڈکٹ گوری دا غیب مقابل کی ځان له یو نوی پروډکټ جوړی. لکه زه به مثال دلته تاسو ته د آیفون درکم، چې آیفون کله نوی پروډکټ راوویستو مارکیټ ته، نو هغه نوی پروډکټ په مقابله کې بیا سیمسنګ د هغې نه نقل وکړو، کاپی وکړله، او هغې بیا د هغې په مقابله کې یو بل نوی موبایل راوویستو. نو دغه نوی موبایل راوستل په مارکیټ کې د آیفون کاپی کول یا نقل کول دا یو داسې مهمه مرحله ده چې په دې کې سیمسنګ د آیفون نه هم مخکې لاړو. ګوره د آیفون یو خپل ځای دی، سټیټس دی، خو سیمسنګ د هغې نه ډېر یو غټ سټیټس ترلاسه کو. ولې؟ چې دې سره ماډل هم ډېر راغی. آیفون والا خو صرف اپر کلاس ته پروډکټ ورکوي، خو سیمسنګ والا اپر کلاس ته هم ورکوي، مډل کلاس ته هم ورکوي، لوور کلاس ته هم ورکوي. یعنی هر قسم خلکو د پاره، هر قسم انکم ترلاسه کوله خلکو د پاره هغه پروډکټ جوړ کو. نو یعنی کمپیټیټرز په دې مرحله کې مارکیټ ته ستا په پروډکټ مقابله کې راورسی. پرایس سټیبلټی اور ډیکلاین ټو انکریز والیوم، یا ساتي په دې کې ستاسو پرایس د پروډکټس وی هغه سټیبل وی، او کله نا کله داسې وی چې ستاسو د پروډکټ چې کم قیمت دی هغه په کمېدو شروع شي. ولې؟ چې ستاسو سیل زیات شي، نو اکثر بیا دغه پرایس چې دی نو هغه هم ورسره کمیږي. کسٹمر ایجوکیشن، کنزیومر ایجوکیشن، کنزیومر سره ستا د پروډکټ په باره کې نالج راشي، پوه شي، خلکو ته ډیر معلومات وشي چې یاره دا پروډکټ داسې دی، فلانې دی، داسې فائدې دي وغیرہ. پروفٹس انکریز، ستا پروفٹ ورسره زیات شي. پروموشن اینڈ مینوفیکچرنگ کاسٹ گین اکانومیز آف اسکیل، بالکل پروموشن او مینوفیکچرنگ کاسٹ کې ستاسو سره شي کمې راشي، یعنی د پروډکټ په جوړولو کې ستاسو کمې راشي. او بل دا چې پروموشن، ایڈورټیزمنٹ، اعلانات وغیرہ چې د پروډکټ خرڅولو لپاره تاسو نه اعلانات کوي، په هغه کې هم کمې راشي. پروډکټ کوالټی انکریز، او ورځ تر ورځ ستاسو د پروډکټ کوالټی څه کیږي، هغه بهتر کیږي، ښه کیږي. نیو فیچرز، نوې نوې انوویشنز، تغیرات پکې تاسو راولئ د دې لپاره چې مارکیټ کې دا پروډکټ زیات وخت پورې پاتې شي، ختم نه شي. او نیو پروډکټ سیگمنٹس اینڈ ڈسٹریبیوشن چینلز آر انٹرڈ، بالکل جی، نوی پروڈکٹ کے تاسو نوی نوی انوویشنز راولی، نوی نوی پروڈکٹس جوڑ کئی، او هغه تاسو نوی نوی دکاندارانو ته، ہول سیلرز ته، ریٹیلرز ته تاسو ورکوئی، تر دې پورې چې لکه دا پروڈکٹ د دې سیل زیات شي، او د دې نه تاسو ته زیاته ګټه چې دا هغه ترلاسه شي. دریمه مرحله بیا په دې کې مونږ سره میچورٹی سٹیج ده. جی نو مونږ سره اوس دریم مرحله کې بیا میچورٹی سٹیج ده، او په میچورٹی سٹیج کې بیا مونږ کم خصوصیات لرو چې زمونږ د پروډکټ یا د سرویس څه حالت وي، څومره په هغې کې نور امپروومنټ راغلی وي، څومره د هغې سیل زیات شوي وي یا کم شوي وغیرہ وغیرہ. د میچورٹی سٹیج څه ته ویلی شي؟ جی میچورٹی سٹیج از اے لانگ لاسٹنگ سٹیج آف اے پروڈکٹ دیٹ ہیز گینڈ کنزیومر ایکسیپٹنس. میچورٹی سٹیج هغه سٹیج ته ویلی کیږي چې کم کې مونږ د یو پروډکټ ډیر لوی وخت پورې ګټې ترلاسه کوو، سیلز زیاتو، او دا داسې سٹیج وي چې په دې کې د ټولو نه زیات کسٹمرز یا مصرف کوونکي چې وي کنه، نو هغوی زمونږ پروډکټ استعمالوي، او هغوی زمونږ د پروډکټ مطلب زمونږ پروډکټ خوښوي.
اس پدی کی چکم خصوصیات تھی نو پاگی کی پہلا منگسرا یعنی سلو ڈاؤن ان سیلز یاد ساتئی زمونگا سیل پدی کی سلو کے دل کمے دل شروع شی خدا سے نہیں پتن لگی گی ڈیر زیاد لک کمے دل پکے شروع شی منگسرا بیا دویم نمبر مینی سپلائرز او یاد ساتئی چی پدی کی بیا سپلائرز ہم زیاد شی یعنی زیاد نہ زیاد خلق چی دی دا سوری سبسٹیٹیوٹ مینی سپلائرز شو نہ مینی سپلائرز کی بیا زیاد نہ زیاد خلق زدی پروڈکٹ جوڑو لو دا پارا خام مواد چی دی آگا مارکیٹ کی خلق ہوتا ورکوی او سبسٹیٹیوٹ پروڈکٹس کمپیٹیٹرز ہم ڈیر زیاد بھی مونگا گورا دینا مخ کے مرحلہ کیوں ویل کنا چی کمپیٹیٹرز شروع شی نہ آگا کمپیٹیٹرز بیا سکی کمپیٹیٹرز بیا زمونگا دا پروڈکٹس چی دے نو دا مسلسل یعنی زمونگا دا پروڈکٹس پشانت نور پروڈکٹس دا کاپی پہ شکل کی جوڑی سب زمونگ نہ خوی او سب ڈیر کمزوری بھی خدا دا چی کمپیٹیٹر زیاد شی نو زمونگا دا پروڈکٹس پہ مقابلہ کیا گی ڈیر پروڈکٹس مارکیٹ تر اباسی نو زمونگ دا پروڈکٹس متبادل دا سیوا شی سبسٹیوٹ ہوئی متبادل تا اوور کیپیسٹی لیڈس ٹو کمپیٹیشن او یاد ساتئی چکل زیاد خلق زیاد کمپنیاں والا یو شان پروڈکٹس تولیدول شروع کی نو کمپیٹیشن ال تکے سیواشی یا زیاد شی انکریزڈ پروموشن اینڈ آر این ڈی ٹو سپورٹ سیلز اینڈ پروفٹ پروموشن پدے کے لک نورم منگ سیوا کو ددے دا پار جزمنگ دا سیلز کم نشی گفٹ نمبر کو خلق دمنگ وای چ بھائی زمنگ سیل زیاد کئی ڈیر سیل او کئی زمنگا نتا صبح مونگا عمرے لبوزو دا عمرے ٹکٹ بدر لواخ لو گاڑی بدر لواخ لو اے سی بدر لواخ لو نہ مختلف کمپنیاں نے دغا دغا آفر ورکی نور و خلق تھا بیا اینڈ آر این ڈی ٹو سپورٹ سیلس اینڈ پروفٹ آر این ڈی کی مونگا پل ایکٹیویٹی سیوا کو یا زیاد کو او دغا شانتی زمونگا سیلس او زمونگا پروفٹ آدھا پروموشن زیادہ لو پوجا او دا آر این ڈی ایکٹیویٹی زیادہ لو پوجا باندھے آگے سوشی زیاد شی نہ یو خدا مونگ سر پہ میچورٹی اسٹیج کے راغ دین بعد چکم یو اسٹیج دے کم مرحلہ دا اگر موڈیفائنگ اسٹریٹجیز دی یعنی یاد ساتئی چھپدی مرحلہ کے کچہری تاسو دا موڈیفائنگ اسٹریٹجیز استعمال نہ کرل نو بیا زمونگا پروڈکٹ چھے دے اگر ڈیکلائن سٹیج تا لاڑ شی او پا ڈیکلائن سٹیج کے زمونگا پروڈکٹ بالکل فیل شی یا ناکام شی نو زمونگا دا پروفٹ نا چکم گٹا ترلا سکول بھی اگر گٹا سٹاپ شی اس موڈیفائنگ سٹریٹیجیز کے مونگا اولنے مارکیٹ موڈیفائنگ دویم پروڈکٹ موڈیفائنگ او دریم مارکیٹنگ مکس موڈیفائنگ چھے دے دا دری سٹریٹیجیز لرو نو یو مارکیٹ موڈیفائنگ دویم پروڈکٹ موڈیفائنگ اور دریم مارکیٹنگ مکس موڈیفائنگ دے اس ددی ٹول سے مطلب دے جی مارکیٹ موڈیفائنگ اسٹریٹجی ست ہوئی جی مارکیٹ موڈیفائنگ اسٹریٹجی از وین اے کمپنی ٹرائز ٹو انکریز کنزمپشن آف دا کرنٹ پروڈکٹ یعنی پدے وقت کی مونگا سکو جی یو کمپنی کوشش کی چاہا دے موجودہ پروڈکٹسوں کی استعمال سیوا کیا زیاد کی دویم سری جی دویم مونگ سرا آغا بیا نیو یوزرز دی بیا کوشش مونگا یا کمپنیاں نے دا کئی چیرا نوے نوے مارکیٹوں تو مونگا لاڑ شو او التزمونگا دا دے پروڈکٹ استعمال ان کی چی دی دا پیدا شی نکتا سپا مثال پہ طور باندھے کابل کی صرف پروڈکٹس خرسوئی جوڑوئی ہم کابل کے اور خرسوئی ہم کابل کے نو کابل والا خلق بخام خدا پروڈکٹ استعمال اول پریک دی زکا چھے یو کال دو کال یا یو سومیاشت جدا پروڈکٹ استعمال کی خوبیا خدا غی ضرورت نہ مڑی گی کنا نو دل تکی بتا سو کوشش کوئی چھے نوی خارونو تدا پروڈکٹ یو سی نو ال تکی بتا پروڈکٹ خلقو نہیں استعمال کرے نو خلقو با دے سرا تب اولگی گی او آغیبا دا پروڈکٹ استعمال اول شروع کی او پدی کی بیا نیو مارکیٹ سیگمنٹس تھی نو نیو مارکیٹ سیگمنٹس سوری انکریز یوزیج آف ایگزسٹنگ یوزرز بیا کتا سدا غواڑی چیر دا موجودہ چسونا خلق دی زمونگا پروڈکٹ استعمال ہی
دی زمونږ د پروډکټ استعمال نورم زیات کی نو د دې لپاره بیا دا طریقه دا چې تاسو سوکې پروموشنل ټیکنیکس استعمال کئ او تاسو دې ته گیفتونه ورکئ تاسو دې ته داسې مختلف قسمه پیکیجز ورکئ چې هغه په وجه باندې دا موجوده استعمالونکي چې دی د دې پروډکټ دی دا پروډکټ استعمالول نور هم زیات کی او نیو مارکیټ سیگمنٹس دیتا ہوئی چتا سو نوی نوی مارکیٹونو وګوري واغه مارکیٹونو کې تاسو دا پروډکټ آفر کوي چې کمزې کې تاسو مخکې دا پروډکټ نی آفر کړي ها جی بل موږ سره موډیفایینګ سټریټیجیز کې دا پکار دا چې تاسو ته پته چې موډیفایینګ څه ته وي تغیرات راوستل چینجز راوستل نو موډیفایینګ سټریټیجیز کې موږ سره بل دی مارکیټینګ مکس موډیفایینګ سټریټیجی نو مارکیټینګ مکس موډیفایینګ سټریټیجی کې موږ سره دا خبرې دي چې مارکیټینګ مکس موډیفایینګ سټریټیجی از وین ا کمپنی چینجز ون اور مور آف دی مارکیټینګ مکس ایلیمنٹس یعنی موږ سلور خصوصیات لرو په مارکیټینګ مکس کې یو پروډکټ دی یو پرائز دی یو پروموشن دی یو پلیس یا ڈسٹریبیوشن چینل دی نو ګوري پرائز پروموشن او ڈسٹریبیوشن چینل او یو پروډکټ دی نو په پروډکټ کې هم تاسو چینجز راوستئ شئ او یو تاسو پرائز کمولی یا زیاتولی شئ پروموشن کې تاسو چینجز راوستئ شئ او ڈسٹریبیوشن چینل کې غټو غټو سٹورونو کې تاسو دا پروډکټ کېږدئ چې هر خلک راشي او دا پروډکټ زموږ استعمال کړي نو په دې طریقې باندې هم تاسو کولی شئ چې د خپل پروډکټ سیل واپس زیات کړئ په میچورټی سټیج او اخیری مرحله چې کوم موږ لرو هغه ډیکلاین سټیج دی او ډیکلاین سټیج څه ته وایي جی ډیکلاین سټیج از وین سیلز ډیکلاین اور لیول آف فار ایکسټینډډ ټایم کریئټنګ ا ویک پروډکټ ګوری جی پدې کې مونږ زمونږ د پروډکټ چې کوم هغه سیل دی هغه کمیدل شروع شي او پروفیټ کې هم کمیدل شروع شي تر دې پورې چې کمپنی والا بیا دا غواړي چې را د دې پروډکټ جوړول هی مونږ بند کو یعنی بیا غي کوشش کوي چې را مونږ د دې پروډکټ جوړول بند کو په دې وجه باندې چې دې کې ورته بیا نقصان کیږي ولې چلته کې کمپیټیټرز روزي پکې نو لکه د دې په خصوصیاتو کې دا دي چې مینټین د پروډکټ تاسو ودا وایي چې یاره دا پروډکټ ختم نه کو مونږ لکه تاسو به ډېر ګاډي داسې د ټویوټا او د هونډا کمپنیانو کتلي وي چې هغه اوس هم په مارکیټ کې موجود دي د هغې سپیر پارټس هم ملاویږي هر څه نو کمپنیانې کوشش کوي چې دا پروډکټ زمونږ ختم نه شي دا موجود وي بل هارویسټ د پروډکټ ہارویسٹنگ ہوئی کاشتکاری کولو تک نا سکرل ریبل نتا سپدی کی سو کئی ہارویسٹنگ کی تا سپدی پروڈکٹ کی نور انویسمنٹ ہو کئی چینجز راولئی چتا دے پروڈکٹ نم باقی پاتی شی لکن نو کیا تا سو گوری آغا 33-10 درے دیرش 10 درے دیرش لس چکم دا آغی ماڈل دے آغی آغا بیار ہوئی ستو زکا چھ ہر چھا با آغا ماڈل بار بار یادولو بجب بیرا وستو وغیرہ وغیرہ او یو مونگا لرو یعنی ڈراپ دا پروڈکٹ یا خدا سدا سکارو گئی جتا اس تا بالکل سیلس کم ملاوی گئی اس دا دے پروڈکٹ نا او پروفٹ ہم کم شوے دے نبیا کمپنیا نے اکثر دا پروڈکٹ دا مارکیٹ نہ بالکل ابا سی ختم ہی کی بیا دا پروڈکٹ نہ جوڑے نہ تولی دوی نہ دیتا ڈیکلائن سٹیج ہوئی اس تا سکا سو چکی نو یو پروڈکٹ سنگ دا انسان یو زندگی بھی کا نا نو داسې د یو پروډکټ هم یو خپل لایف وي نو په هغه لایف کې د دې پروډکټ څو مرحلې دي 15 یو پروډکټ ډیولپمنټ چې په کوم کې دا پروډکټ څه کیږي جوړیږي نو هغې ته موږ پروډکټ ډیولپمنټ وایو دویم چې دی هغه انټروډکشن دی چې کله پروډکټ جوړ شي نو بیا تاسو دا مارکیټ ته وباسئ چې مارکیټ کې خلک پرچیز کول شروع کړي دریم چې کله دا پروډکټ په مارکیټ کې تاسو وباسئ نو خلک یې اخیستل شروع کړي تاسو ورله ایڈورټیزمنٹ شروع کړئ اعلانات شروع کړئ کمرشلی شروع کړئ په ٹی وی ریڈیو وغیرہ باندې نو خلکو ته معلومات ورسیږي چې نوې پروډکټ مارکیټ ته راغلی دی د هغې پروډکټ اخیستل شروع کړي دي او بیا میچورٹی سٹیج دی میچورٹی سٹیج دیته وایي
چې دا هغه یو سټیج وي چې په دې کې ډیر نه ډیر خلکو ته ستاسو د پروډکټس په باره کې معلومات ور رسیدلی وي او ستاسو د پروډکټ په باره کې هغه غواړي چې لکه دا پروډکټ واخلي پرچیزي کې استعمالي کې ډیرو خلکو استعمال کړي وي ډیرو خلکو اغستی وي وغیرہ وغیرہ او آخری مرحله کې بیا موږ سره ډیکلاین سټیج دی نو ډیکلاین سټیج هغه یو مرحله ده یا هغه یو سټیج دی چې په کوم کې زموږ د پروډکټ سیل کمیدل شروع شي او پروفیټ کمیدل هم شروع شي نو په دې وجه باندې بیا خلک اکثر دا پروډکټ د سیل کمیدو یا د پروفیټ کمیدو په وجه باندې مارکیټ نه دا پروډکټ یې ختم کی خو ډېرې کمپنیانې داسې دي چې هغې دې سټیج ته بالکل ځان رسول هی نه غواړي لکه تاسو وګورئ نوٹ 1 2 3 سیمسنگ والا مختلف نوٹ موبایل جوړ کړي دي کنه نوٹ 1 2 3 اوس هغې زما په خیال نوٹ 11 نوٹ 12 راغلي دي مارکیټ ته نو اوس دا نوٹ 11 او نوٹ 12 دا څه شی دی یعنی دوی غواړي چې دا خپل پروډکټ ماډل او ډیزاین دا په مارکیټ کې اوساتي په هغې کې وخت سره سره چینجز راولي یو میاشت دو میاشت درې میاشتې بعد په هغې کې چینجز راولي په ډیزاین کې نو خلق وی چیر دا بس نوی پروڈکٹ دیو دا بس مونگا فرس کے استعمال ہو ایڈیشنل پروڈکٹ اینڈ سروس کنسیڈریشنز یاد ساتھی دا پروڈکٹ سر تڑلے یو سو نور دا سی مهم خبری دی چاہا ہم مارکیٹنگ مینیجرز باید پا خپل نظر کیوں ساتھی ولی کچر دا خبری دی پا نظر کیوں نہ ساتھی نو دا دی پا وجہ باندے با دیر خخ پروڈکٹ سی دیا با دا مارکیٹ نا اوزی مارکیٹ کی با فیل شی خلق میں نخوا خی نا هغه پروډکټ ډیسیژنز اینڈ سوشل ریسپانسیبلټیز د پروډکټ یو سو ډیسیژنز دي چې مارکیټنګ مینیجر هغه باید ډیر په هوښیارتوب سره وکړي نو پروډکټ ډیسیژن سوشل ریسپانسیبلټیز د پبلک پالیسی اینڈ ریګولیشنز ریګارډنګ ډیولپنګ اینڈ ډراپنګ پروډکټس پیټنٹس کوالټی اینڈ سیفټی پبلک پالیسی څه شی ده ریګولیشنز ریګارډنګ ډیولپنګ اینڈ ډراپنګ پروډکټس پیټنٹس کوالټی اینڈ سیفټی اس پدی کی اوسو خبری دی انٹرنیشنل پروڈکٹ اینڈ سروس مارکیٹنگ کدا خمو سر آخری دو سلائڈز دی پبلک پالیسی ستویلش گوری جی تاسو پا سوسائٹی کی یا پٹولن کے یو پروڈکٹ جوڑا ہوئی پا آگے کے خرس ہوئی ستاسو مقصد دا پکار دے چی دا دی پروڈکٹ نا دے خلکو تا فائدہ ہو رسی گی او خلکو ته به اله ستاسو د دې پروډکټ یا سرویس نه فایده رسیږي چې کله تاسو د هغه پروډکټ یا سرویس د خلکو د فائدې د پاره جوړ کړی وي د خلکو ته د ګټې ورکولو د پاره تاسو هغه جوړ کړی وي نو د فائدې د پاره مطلب همدا دی چې ګوره لکه تاسو غواړئ چې یو ټولنې ته فائده ورسوي نو تاسو د هغه ټولنې د پاره ښکلی پروډکټ جوړ کړئ معیاري پروډکټ جوړ کړئ چې خلک هغه پروډکټ پرچیز کړي نو هغې ووایي چې یاره آو زمونږ د پروډکټ په بدله کې چې کمې پیسې مونږ ورکړي هغه ضایع لا نړې آ بالکل زمونږ په کار راغلي بل ریګولیشنز ریګارډنګ ډیولپنګ اینڈ ډراپنګ پروډکټس صدا سي قانون هم جوړول پکار دي چې د هغې په ذریعه باندې تاسو لکه یا خو سب پروڈکٹس نوی پروڈکٹس جوړ کئ یا تاسو زاړه پروڈکٹس چې دی نو د مارکیټ نو باسي لکه اوس مثال په تور باندې تاسو به اکثر کتلی وي چې په بعضې ملکونو کې دا قانون پاس شوی دی چې د ګاډو چې کمی کمپنیانې دي نه حکومت د زړو ګاډو ختمولو دپاره دا قانون پاس کئ لکه په افغانستان کې هم دا وي په پاکستان کې هم دا وي چې بھائی د 2010 نخکته چې کم گاڑو ماڈلی دی دا بس سو کم نه استعمال ہوئی کدا چا سره حکومت گیر کو نو دا گاڑی بتی نبیا اغوی اخلی اس هر سڑی به کوشش کئی چې 2010 نه برا ماڈل چې دی نو آغا دا گاڑو پرچیز کی نو دا گور ریگولیشن ریگارڈنگ ڈیولپنگ اینڈ ڈراپنگ بل پیٹنٹس دی پیٹنٹس تا ہوئی کله چې تاسو یو نوی پروډکټ جوړ کړئ چې داسې پروډکټ وي چې هغه په ټوله دنیا کې نوی وي او تا نه مخکې هغه پروډکټ بل چا هم نه جوړ کړی نو د داسې پروډکټ حقوق اخیستل د دولت نه د حکومت نه چې تاسو دولت ته ووایي چې بھائی دا پروډکټ ما جوړ کړی دی په دې باندې زما حق دی چې زه په دې باندې ګټه ترلاسه کړم او بل څوک نشي کولی چې هغه دا پروډکټ جوړ کی ولې چې دې باندې ما لکونه کروڑونه روپے لګولې دي تجربې مې پکړې دي وغیرہ وغیرہ
نو کل چت داسی حکومت سرا د دې پروډکټ رجسٹریشن کې ندی ته مونږه پیټنټس وایو اوس ګوره تاسو ته ما مخکې یو مثال درکو په دې ویډیو کې چې لکه پیپسی اور کوکا کولا چې دي نو د دې خپل فارمولې دي هغه فارمولې دي د 500 کالو د پاره د شلو کالو د پاره دی حکومت سره ملک کې دننه او نورو ملکونو حکومتونو سره رجسٹر کړی وي بس په دې نوم باندې بل څوک به دغه فارمولې والا پروډکټ نه جوړي که چا جوړ کړو د هغې کاروبار به ختمیږي که هغوی پرې ګټه کړې وي هغه ګټه به هم ترنه دوی واخلي او ټول کاروبار به ختم کړي نو دغه رجسٹریشن ته د داسې پروډکټس رجسٹریشن ته پیټنټس ویلی کیږي داسې ګوري نوې نوې دوایانې روزي که نه د مختلف علاجونو دپاره د مریضانو دپاره د دوا د بیمارانو دپاره مختلف قسمه دوایانې روزي اوس دغه دوایي چې جوړیږي نو د دې خپله فارمولې اوس تاسو وګورئ د مختلفو کمپنیانو د دوایانو جوړولو مختلفو کمپنیانو مختلف فارمولې وي کار به یو وي لکه اوس مثال د نزلې زکام دپاره چې انسان نزله زکام وي نو د هغې دپاره هغه څه کوي یو لکه جوشانده را واخلي فلویزی را واخلي پینډال سی ایف را واخلي یا ریجیکس الرجی والا ګولۍ را واخلي نو دا استعمال کی اوس وګورئ د ټولو کار یو دی ټول دا له نزله ختموي خو د هر یو فارمولا جدا ده بدله ده نو دا هر یو کمپنی دا خپل فارمولا څه کړې ده دا رجسٹر کړې ده او څوک هم نشي کولی چې په دې نوم باندې په دې فارمولې باندې دغه دوایي جوړه کړي دې ته پیټنټس ویلی شي بیا کوالټي ده که نه ګوره لکه جاپان والا چې وګوري د هغې هر یو پروډکټ چې دی نو هغه ډېر کوالټي والا پروډکټ دی ډېر زیات ښه کوالټي والا پروډکټ هغې جوړوي د هغې په کوالټي کې هیڅ مثلا فرق نشته دی لکه زمونږ مور او پلار زمونږ مشرانو به موږ ته دا خبره کوله چې بچی کم یو پروډکټ چې تاسو روړئ نو هغه کوشش کوي چې هغه جاپانی پروډکټ وي ځکه چې جاپانی پروډکټ کله نه خرابیږي اوس دا زمونږ د مور او پلار خبرې دي یعنی هغې هم د جاپانی پروډکټ نه ډېر زیات متاثره وو ډېر زیات خوشحاله وو په دې وجه باندې موږ ته مغیدا ویل چې یاره تاسو کم یو پروډکټ اخلئ نو هغه جاپانی پروډکټ تاسو استعمالوئ داسې ګوره تاسو په کور کې ډېر سیزونه تاسو داسې استعمالوئ چې هغه به جاپانی وي جاپنیز میډ وي اوس هغه پروډکټ که تاسو جوړ کړی وي او هغه پروډکټ تاسو استعمالوئ نو هغه به لږ خراب شوی بی خو دا ده چې د هغې به انجن پرزې مرزې دا هر یو سیز دا به ډېر سلامتي اوس ډېر ګاډي داسې دي چې هغه جاپانی ګاډي دي تاسو ټولو ته پته ده او دغه جاپانی ګاډي مطلب 88 ماډل 84 ماډل او مثال 83 ماډل 84 ماډل 82 90 ماډل یعنی شل دیرش کاله د دې ګاډو وشو د دې انجن یې بالکل ټیک ټاک وي د دې اے سی ګان بالکل ټیک ټاک وي وایرنګ یې بالکل ټیک ټاک وي یعنی دا ګوره د مختلف قسمه ګاډو والا د کمپنیانو والا ډیر زیات خواري محنت کړی وي دا خواري محنت په وجه باندې دي کلونو ګټې ترلاسه کوي لکه د جاپان په باره کې دا مشهور ده کنه چې په جاپان کې یو ګاډی دی جوړ کو د جرمنی د پاره جوړ کو یا کم یو بل ملک د پاره جوړ کو نو کله چې دا ګاډی ورته ورو رسول خلکو ته په جرمنی کې نو یو ګاډی والا شکایتو کو چې چا یو ګاډی دی اغستو چیر په دې کې دا څه مسله ده چې هغه کله دې ټویوټا کمپنی ته پته ولګېد د چیر یو کسٹمر کمپلینټ کړی دی نو 200 یا هر څومره ګاډي چې هغې خرڅ کړي وو که نه تاسو یقینو کوي دی لاړل او هغه ګاډي د هغه خلکو نه کسٹمرز نه واپس را واغستل چې تاسو دا ګاډي راکړي چې دی کې مسله ده یعنی 200 په 200 ګاډي واپس روړل خپلې کمپنی ته او هغه خلکو ته واپس خپلې پیسې ورکړي چې اسې نه زمونږ کمپنی بدنامه شي زمونږ دا نوې پروډکټ بدنام شي چې کومه خامی او کم نقص په هغه پروډکټ کې وو هغه نقص هغه خامی هغه ټول ګاډي سره واپس خپل کمپنی ته راوړل ولی چې زمونږ کمپنی چرته کې بدنامه نشي نو دا ګوره ډېرې غټې خبرې دي چې کمپنیانې اکثر په کوالټي کې د دې په وجه باندې مخې ته وړي تاسو به اکثر ګورئ تاسو به چپس وغیرہ خورئ که نه نو لیس چپس هم دي اوس یو لیس چپس تاسو لرئ داسې اوی هوئ دي یا داسې کرلیز دي وغیرہ وغیرہ او کورکورې دي دا ټول تاسو خورئ د ټولو نه زیات ښه ټیسټ په تاسو باندې د لیز لګي ولی کوالټي ده
بہترین طریقے سره دی دا چپس چې دی دا جوړی او ټیسټ او ښه مزیدار وي. نو ډیر خلک چې دی هغه لیز زیات تر استعمالوي او دکانداران ځکه ځان سره دا نور سیزونه ایږدي چل د دکاندارانو ته په لیز کې پرافیټ کم ملاویږي او په دې نورو سیزونو کې ورته پرافیټ زیات ملاویږي. نو هغوی زیات تر دغه لیز په ځای دا نورې کمپنیانو والا پروډکټ خرڅوي. دین علاوه سیفټی ده. تاسو چې یو پروډکټ جوړوئ نو هغه پروډکټ ګوره په خپله محفوظ وي او د دې پروډکټ نه نور خلک هم محفوظ وي. لکه اوس بجلی والا سیزونه تاسو وګورئ که نه سیمسنگ چې څونه واشنگ مشینز جوړوي، اے سی جوړوي، سپلټس جوړوي وغیرہ وغیرہ. نو دی څه کوي؟ دی دا سیزونه داسې جوړوي چې د بجلی شارټ وغیرہ چاته میلاو نشي، کرنٹ چاته ونه لګي وغیرہ وغیرہ. او داسې نور سیزونه تاسو ګورئ چې هغه نقصان دہ وي اکثر او کمپنیانو هغه داسې جوړ کړي وي چې هغې نه خلکو ته نقصان نه رسیږي تر څو پورې چې یو کس په خپله ډېر زیات غټه غلطي ونه کړي. نو دا پروډکټ ډیسیژنز دی اینڈ سوشل ریسپانسبلټیز دی. اوس تاسو وګورئ سمون سره خبرې انٹرنیشنل پروډکټ اینڈ سروس مارکیټنګ په باره کې دي. چیلنجز ڈیٹرمائننگ وٹ پروڈکٹس اینڈ سروسز ٹو انٹروڈیوس ان وچ کنٹریز. بوری انٹرنیشنل پروڈکٹ اینڈ سروس مارکیٹنگ کی مونږ سکو ڈیٹرمائننگ وٹ پروڈکٹس اینڈ سروسز ٹو انٹروڈیوس ان وچ کنٹریز. اوس یو کمپنی دا هغه پټول پاکستان کې یا پټول افغانستان کې یو پروډکټ جوړوي او خرڅوي. هر یو خار دی وروړي اول دې جوړوي او خرڅوي او هغې نه ګټه ترلاسه کوي. اوس دا کمپنی ورو ورو غټیږي، د دې سیل زیاتیږي، پروفٹ زیاتیږي. نو دی وایي چې یاره مونږ نورو ملکونو ته هم خپل پروډکټ ورسو. نو دا کمپنیانې څه کوي؟ اکثر دوی نورو کمپنیانو ته دا سوری نورو ملکونو ته لاړ شي، هلته ریسرچ پلټنه څېړنه وکړي او د هغه پلټنې او څېړنې په مقابل کې هغې بیا معلومات ترلاسه کړي او هغه معلوماتو کې دې ته پته ولګېږي چې یاره مونږ موجوده پروډکټ چې په پاکستان یا په افغانستان کې هم جوړولو او خرڅولو عمده پروډکټ مونږ وړې شو، ایران کې خرڅولې شو، عمدہ پروڈکٹ مونگا امریکا کی خرصول شو، عمدہ پروڈکٹ مونگا داسې نور ملکونو کی خرصول شو کنا. نو داسې قسمه پروڈکٹس ہیں، داسې قسمه سروسز وغیرہ هغه نوی ملکونو ته هم بیا ورسیږي او ستاسو د کمپنی چې کم سایز دی هغه غټ شي، تاسو ته نورم پروفٹ زیات ملاوی دل شروع شي، تاسو ته نورم ګټه زیات او سیل زیات ملاوی دل یا ترلاسه کیدل شروع شي. بل دې مونږ سره جی سٹینڈرڈائزیشن دی جی. دا خیری سلائڈ دی چې دا درته کلیئر شي. سٹینڈرڈائزیشن ورسز کسٹمائزیشن. اوس ګوري ډیر پروډکټس داسې دي چې هغه کمپنی نه آٹومیٹک مکمل تیار راوځي، دې ته سٹینڈرڈائزیشن وایي چې کمپنی جوړ کړی وي. او یو وی کسٹمائزیشن چې لکه جوړی خوې کمپنی خود کسٹمر په خوخه جوړی، لکه د ټیوټا کمپنی په ویب سایټ باندې کتا سولاړ شي کنه نه پاغه باندې د لیکلی شوې دي چې کتا سو بیل یو قسم گاډې ځان له جوړول غواړي نو مونږ ته وخای خصوصیات، مونږ ته وخای سپیسیفیکیشنز، مونږ ته وخای مونږ باغه شانتي صرف تاسو لپاره گاډې جوړو. دې ته کسٹمایزیشن وایي. او د دې نه آسان مثال تاسو چې په خپل کمپیوټر کې، لیپ ټاپ کې چې کله ونډوز انسټالوي هلته کې یو آپشن تاسو ته راځي چې سټینڈرډائز یا کسٹمائز. نو مونږ اکثر سټینڈرډائز انتخاب کو. سټینڈرډائز مطلب دی چې لکه زما یو مایکروسافټ والا چې زما د پاره کم یو سیزونه په ونډوز کې اچول غواړي بس زما د پاره کافی دي، نو مونږ سټینڈرډائز باندې کلیک کو. کنی کم خلک چې په کمپیوټر باندې ډیر پوهیږي نو هغه کسٹمائز کی، پاغه کې وګوري چې کوم سیزونه زما په کار راځي، په دې ونډو کې ځه انسټال کوم، چې کوم په کار نه راځي ځنه انسټال هم الری کی. نو دا سټینڈرډائزیشن او کسٹمائزیشن دی. او بل پیکیجینګ اینڈ لیبلینګ دی. نو څومره کمپنیان چې دی هغه چې یو پروډکټ خرڅوي نو هغه خرڅولو نه مخکې هغه پروډکټ هغوی په یو خاص ډبی کې، پلاسټک کې، ریپر کې، دې کې بند کی او هغه بیا خرڅوي. لکه تاسو وګورئ بازار ته لاړ شي نو بسکټ کا اخلي کنه لسو والا شلو والا بسکټ، نو هغه په پلاسټک کې بند وي یا په کاغذ کې بند وي. نو دې څه کې چې دا پروډکټ مونږ بد کړی وي دې ته مونږ
پیکیجنگ وای اس کوری تاسو کې چرته ریفریجریټر اخلي د خپل کور لپاره فریج وغیرہ یا فریزر نو هغه په یو کارټن کې کاغذ په کارټن کې هغه بند وی فوم کې بند کړی وی چې هغه محفوظ ورسیږي کور ته چې څوک یې پرچیز کوي نو کمپنی کوشش کوي چې داسې طریقې سره پیکیجنگ وکړي دغه پروډکټ چې کسٹمر کله هغه پروډکټ کور ته وړي نو چې هغه ته وړلو کې هم اسانتیا وي او استعمالولو کې ورته هم اسانتیا وي دا پیکیجنګ دی او لیبلنګ څه ته وایي لیبلنګ نه مراد چې تاسو یو پروډکټ ګوره کله جوړ کوي نو په هغه پروډکټ باندې هم تاسو لیکل وکړي او چې کوم ګته کې کارټن کې تاسو هغه پروډکټ بند کوي پاغي باندې هم تاسو لیکل وکړي دا کوم لیکل چې په دې پروډکټ او په دې پیکیجنګ باندې شوی وي دې ته موږ لیبلنګ وایو دې ته موږ څه وایو چې دې ته موږ لیبلنګ وایو او دغه شانتي اخیری چې دی هغه کسٹمز ویلیوز اینڈ لا تاسو د یو ټولنې د یو معاشرې د یو ملک چې په هغه کې تاسو کاروبار کوئ د هغې رسم و رواج به خیال ساتئ د هغې د ویلیوز اقدارو به خیال ساتئ او د هغه ځای د قانون به قدر کوئ نو دا جی مین ټاپک سو چې کوم ماته سره شیر کړل او زه امید لرم چې انشاءالله دا به ستاسو ضرور خوښ شوی وي انشاءالله د نوي ټاپک سره نوي ویډیو لیکچر سره به ستاسو په خدمت کې بیا حاضرېږم خپلو دعاګانو کې ما ضرور یاد ساتئ جی د الله په امان.